Assalamu alaikum. No, waspamunga the example 1.1. Definition 1.1.2 na start ko. No, pade ki mungta do basically the domain or range definition rakade. Au dabal awal munga huwa yu biaba che kam zaruri shizuna di age bandi va peza tasu poe kam. No do way che let y is equal to f of x be a function of independent variable x, the set of real numbers that can be substituted for the independent variable x and give real numbers for the dependent variable y is called the domain of the function. The set of real numbers obtained for the dependent variable y is called the range of the function. Nu padeki dumung tadawai chi the function dwa values. Yau چې کوم د دې ته دننه ځي څه چې انپوټ یې دی او یو به هغې څه چې آوټپوټ دی. دو موږ ته دا وایي چې کوم نمبرز دا انپوټ کې راځي صحیح شوه هغې ته موږ ډومین وایو او کوم فنکشن چې دلته بهر راځي هغې ته موږ رینج وایو. صحیح شوه. نو دلته ضروري چې کوم شی دی هغه دا دی چې دوی ویلي چې ریل نمبرز او دا ضروري نه ده ځکه چې زموږ سره فنکشنز په کمپلیکس نمبرز باندې هم کیدی شي خو په دې هر څه به موږ اوس ځان پوه کړو خو لاول چې موږ په ډیټیل کې لاړ شو هغې نه مخکې به زه تاسو لږ په اسانه پوه کړم. دا فرض کوي دا ستاسو د فنکشن ډومین دی. دا ایرو چې زه جوړوم دا هغه شی دا ستاسو فنکشن دی. دا اف جی ایچ موږ ورته ډېر شیزونه ویلی شو او دا دلته بهر طرف ته چې کم دی دې ته موږ رینج وایو. نو ډومین هغه ویلیوز دی چې کم زموږ فنکشن کې دننه ځي او فنکشن څه کار کوي چې دلته کم نمبرز دي هغه په رینج کې چې کم نمبرز دي هغې ته اساین کوي مطلب هغې ته میپ کوي یا هغې ته چې کله په دې فنکشن کې تاسو یو نمبر د دې ډومین نه واچوئ نو هغه به تاسو ته یو نمبر په رینج کې راکړي او دا څنګه دا به اوس موږ وګورو. زه دونه ډېر دي او اوس دلته دو موږ له یو اگزامپل راکړی چې determine the domain and range of a function f of x is equal to x square plus 5. دا یو صحیح شو. نو let's say زمونږ فنکشن دی f of x is equal to x square plus 5. نو زه دا وایم چې کم ستاسو دا اکسس دی که نه دا ډومین کې راځي او کم چې په دلته دا f of x آوټ کیږي دا ستاسو رینج. نو فرض کوي په دې په ډومین کې زموږ سره د دې ډومین چې دی هغه لکه په دلته موږ څه ویلیو لیکلی شو د هغې جواب دا دی چې ټول ریل نمبرز او ریل نمبرز څه یي هغې باندې به اوس موږ ځان پوه کړو خو فلحال لکه ټول نمبرز په دې فنکشن کې موږ اچولی شو. نو فرض کوي دلته 0 و په بل کلر کې وکړو دا 0 دی دا 1 دی دا 2 دی دا 3 دی او دا 4 دی او دا 5 دی او دلته به هم یو څو نمبرز ولیکو چې کم زه به لږ د مخکې نه ډیسایډ کړمه 5 6
او 6 بدلته ولیکم او بیا 9 او 14 او 4 square 21 او 31 صحیح شوه 31 که 30 سوري 30 نو سوري ویلکم بیک صحیح ده نو فرض کوي دا به مونږ ډیلیټ کړو صحیح شوه دا ریل نمبرز دي مطلب دلته په دې کې دننه ستاسو ټول نمبرز کېدی شي او دا هم ریل نمبرز دي نو یو فنکشن سي هغه یو داسې غشي یا داسې میپینګ چې کم دا نمبرز دا ډومین والا نمبرز د رینج والا نمبر سره اساین کی د سرول سره او دلته زمونږ رول وسته چې f of x is equal to x square plus 5 نو دا به څنګه کیږي دا به مونږ په د ډومین کې هر نمبر اخلو او په د فنکشن کې به پاس کوو او چې څه ریزلټ راشي هغه به د دې په رینج کې هغه ویلیو وي د 0 نه به سٹارټ واخلو f of 0 مطلب دا یو 0 که د دې دا مونږ وکړو f of 0 نو دلته به مونږ 0 squared plus 5 شي او دا به 5 شي نو مونږ به وایو په د دې فنکشن دا میپینګ دی د دې ویلیو دپاره دا د دې ځینه 5 ته ځي صحیح شوه او څه بل څه کلر یوز کړم لږ برایټ ون ته کې دقه شان که دلته مونږ 1 وکړو f of 1 is equal to 1 square plus 5 دا 6 ته ځي دا ځي 6 ته دقه شان که تاسو د نور نمبرز دپاره وکئ 2 square plus 5 دا 9 ته ځي دا به مونږ بوزو 9 ته دقه شان که د 3 دپاره وکئ نو 3 به څه ته ځي 3 به ځي 3 square 9 او 14 او دقه شان که 4 دپاره وکئ نو به 21 ته ځي او که د 5 دپاره وکئ نو به 30 ته ځي نو ګورئ دا زمونږ سره دا به زه ډیلیټ کړم خو زمونږ سره ډیر شی دا لاینز دي چې کم د ډومین نه رینج ته ځي او دې ټولو ته مونږ فنکشن وایو که نه دا ټول لاینز چې دي او په دې کیس کې زمونږ فنکشن و f of x is equal to x square plus 5 صحیح شوه نو دا که لږ کامپلیکیټډ دی دونه کامپلیکیټډ په کار نه دی ما لږ زیات کامپلیکیټډ کو خو یو فنکشن دا دی د ډومین نه ویلیوز اخلي او رینج کې څه ویلیوز ورته اساین کوي او نو کله چې لکه د دې ټول لاینز نه بغیر مونږ لیکو نو بیا یې دقه شان لیکو نو بس به زه تاسو په نمبر سیسټم او په د ریل نمبرز پوه کړم بیا به ټکسټ بک ته واپس لاړ شو نو هوپفلی تاسو ته به لږ کلیر شي او نو نمبر صحیح نمبر یو میتھمیټیکل آبجیکټ دی دو مونږ ته وایي هغه یو داسې شی دی چې کم سره مونږ ګنتي کوو چې 1 2 3 4 5 6 7 8 خو نمبرز کې زمونږ سره ډیر شی ډیفرنٹ ټایپس اف نمبرز دي او که دا ډایګرام تاسو وګورئ نو ټول نه بهر چې دی دا سی دا یو دې ته کمپلیکس نمبرز وایي بیا دننه ریل نمبرز بیا د خیال irrational numbers, rational numbers, natural numbers دا به اوس مونږ ټول په ډیټیل کې ووایو نو دلته دوی لیکلي چې په میتھس کې زمونږ سره ډیر شی نمبرز دي
یو زیرو دی زیرو به تاسو ته پته وي زیرو څه چې کله هیڅ نه وي دلته ولیکلي چې زیرو is a number representing an empty quantity اینه پس زمونږ سره راشي نیگیټیو نمبرز چې پلس ماینس سوري لکه -1 -2 -3 بیا راشنل نمبرز هغه نمبرز دي چې کم تاسو په یو ریشو کې لیکلی شئ لکه 1/3 دغه شان 5/1 irrational او په یو خو like a rational number is a number that can be expressed as a fraction, so p/q of two integers and a non-zero denominator. No, ديكي زكا ودردم a real number صحیح ده او دقشان half نو توی دا بزا تاسو دلته وخیمه نو زمونږ سره څنګه نمبرز دي زیرو دی بیا زمونږ سره نیچرل نمبرز دي دې ته مونږ نیچرل نمبرز وایو دې کې به وګورو چې زیرو پکې شته که نه we لیکو natural numbers ځینې definitions کې شته او ځینې کې نشته صحیح ده نو دا natural numbers شو او په natural numbers کې که مونږه هماقه دا natural number والو او دې کې مونږ واچو -1 -2 -3 او so on نو دې ته مونږ وایو د زد سره مونږ لیکو او دې ته مونږ وایو انټیجرز صحیح شو د دې نه پس زمونږ سره نور څنګه نمبر شته دا کیو چې دی ګورئ دا ډایګرام ښه دی خو زه تاسو نه کنفیوز کوم خو د دې کیو سره مونږ راشنل نمبرز لیکو او راشنل کم نمبرز دي لکه 1 2/3 داسې دوه نمبرز چې کوم مونږه p/q لیکلی شو او دغه شان زمونږ سره irrational numbers دي نو irrational numbers هغه نمبرز چې کوم مونږ د یو ریشو of two integers نشو لیکلی او لکه تاسو وایي دا څنګه نمبر شته نو دې کې فیمس دا دی چې پای خو د irrational numbers ما نمبر ونه لیکو بس دا دو داسې لیکلی چې ریل ماینس د راشنل نو دا irrational شو د دې ساين مطلب دا چې د دې سیټ نه دا ټول نمبرز لري کوي او لکه دا ریل نمبرز دي او دا irrational دي نو دې سیټ کې پاتې څه شو irrational پاتې شو ځکه چې دا کیو چې دی دا راشنل دی نو irrational کې زموږ سره پای یولرز نمبر او دا هر څه او دا پای ولې ځکه چې پای دی 22/7 او یولرز نمبر څه دی دا ډیفاین کول لږ زیات ګران دی خو
this assign definition خو assign definition دا دی چې دا یو دی دا به زه دلته ولیکم دا 1 plus 1 over n so او دا دی as n approaches infinity نو دا هر څه لږ های لیول دی تاسو ما کنفیوز کیږئ خو د دې دا مطلب دی چې یولرز نمبر چې دی چې موږ دا n غټو او د دې نمبر چې څه لیمټ دی او دا هر څه به موږ سټډي کو هغه یولرز نمبر دی نو approximately دا جوړیږي 2 point څه دی 2.718 او دا تاسو داسې کیلکولیټ کولی شئ دا هر څه به سلولي مونږ ټول یو ځای زده کوو خو ما وی چې تاسو لږ چې تاسو ته پته ولګي چې دا ریل نمبرز صحیح او کم ډفرنٹ ټایپس اف نمبرز مونږ سره شته کمپلیکس نمبرز پکې ما پرېښوده خو واپس به راشو زما په خیال زه لږ ډېر زیات ډیټیل کې لاړم او ځان مې هم کنفیوز کو نو determine the domain and range of a function نو domain د یو نمبر هغه values چې کم هغې کې دننه تلی شي او range هغه values چې کم بهر راوځي نو د دې دو solution دا ورکړی چې the given function of f of x with the replacement of the independent variable x with any real number is giving the real value. Thus, the domain set of a function f of x is x such that x is a part of the real numbers. صحیح شو د دې دا دو داسې لیکلی x such that x is a part of real numbers. نو دا دی دا دو لیکلی domain is equal to x such that x is a part of real numbers. صحیح شو او real numbers کم numbers دی دلته مونږ لیکلي وو څه شو ما نه دی لیکلي نو real numbers is equal to rational plus irrational basically ستاسو ټول numbers که تاسو یو نمبر لاین امیجن کئ نو دا 0 دا مونږ ټول نه لاول 0 نه سٹارټ کو او په دې باندې که زه 1 2 3 4 5 6 so on صحیح شوه دا که زه ایډ کوم دې ته دا پازیټیو نمبرز چې دي دې ته مونږ نیچرل نمبرز وایو صحیح شوه او دا مونږ د n سره داسې لیکو او که زه پکې نیګیټیو نمبرز هم واچوم نو دې ته بیا مونږ دې ټولو ته دغه وایو انټیجرز که نه او دا مونږ د زد سره لیکو او که دې کې مونږ irrational numbers هم واچو لکه دا پای صحیح شوه پای دې 3 point something که نه 3.142 که څه دغه شان دلته پای راغی او دا یولرز نمبر مونږ اوس ووایې چې دا دی دا څه دی 2.718 که نه 2.718 نو دا دلته دی نو دا که پکې هم مونږ واچو نو بیا زمونږ سره څه راشي ځکه چې پکې مونږ دا کیو واچو او مونږ پکې دا irrational numbers واچول نو مونږ سره بیا راشي ریل نمبرز دې ټولو ته مونږ به وایو ریل نمبرز او دا مونږ ته ستاسو ټیکسټ بک وایي چې هغو کم فنکشن لیکلی x square plus 5 د هغې ډومین چې دی d هغه څه دی x such that x is a part of real numbers دې ته مونږ وایو such that دې ته مونږ وایو is a part of
أو is a part of what إنه دا يو set ده set أو set ده ده set of real numbers. set say set يو collection يو group يو شيء چې کم یو شان ده. In this case زمونږ set دا ټول numbers دي. نو واپس په لاړ شو. For range value of a function, the function of f(x) with substitution x minus 3 die. نو دا دو دا سی solve کړی چې د زموږ سره function دی x square plus 5 دی کې مونږ minus 3 واچو نو دا شي minus 3 square plus 5 نو minus 3 square خو صحیح minus 3 multiplied by minus 3 او مونږ ته پته ده چې دوه negative numbers مونږ multiply کو نو هغه positive شي نو 9 plus 5 14 او دا دلته دو solve کړی نو دا ولی ځکه چې د یو negative number چې کله مونږ square کو هغه positive وي د دې exact y is a negative square positive. خو په یعنی ما ډېر تیر کو دونه ټیم نو تیر کول پکار خو I think دا by definition دی ځکه چې تاسو خیر د دې دا به د خان اکیډمي ویډیو وګورو چې دوی څه وایي up mathematics from the ground up to be 3 plus negative 3. 5 times negative 3. Consistent with all the other mathematics we know, needs to be equal to negative 15. And that's also consistent with whatever this answer to be consistent with the rest of mathematics that we know. So we can say, we can do the same thought experiment. What would negative 2 times 6 plus negative 6 be equal to? Well, 6 plus negative 6 is going to be 0. Negative 2 times 0, anything times 0 needs to be equal to 0. But then once again, we can distribute. We can distribute negative 2 times 6. So we get negative 2 times 6 plus negative 2 times negative 6 plus negative 2 times negative 6. And once again, all of that's going to need to be equal to 0. Now, based on the thought experiment we just did, we said, well, this needs to be equal to negative 12. Or we could view this as going to the 6 twice in the left.
خیر خو لانگ سټوري شارټ دا د الجبرا رولز دي چې دوه نیگیټیو نمبرز ملټیپلای کوي نو هغه به پازیټیو وي او دو ایکسپلینیشن بیسیکلی داسې ورکړی چې دلته Direction on the لکه number line, which would get us to negative 12. تاسو So this could be, or we know that this is going to be equal to negative 12. And so we get negative 12 plus, او خو بیسیکلی او لکه دا تو داسې کړی که مونږ -2 او -6 ملټیپلای کوو نو فرض کوي دغه خو مونږ ته نه ده پته چې څنګه به ملټیپلای کوو نو که مونږ -2 +6 او -6 سره ملټیپلای کوو صحیح شوه دغه شانې څه وکړه که نه we can do the exact same thought experiment. We want whatever this answer to be consistent with the rest of mathematics that we know. So نو خیر خو مونږ دا خو کولی شو کنه چې 2 multiplied by +6 -6 نو دا به څه شي -2 into +6 او -2 multiplied by -6 او مونږ ته دا پته ده چې دا او 0 وي که نه ځکه چې anything multiplied by 0 0 وي او +6 -6 0 شي نو مونږ ته already پته ده چې دغه 0 وي او دا -2 into 6 که مونږ بل سایډ ته بوزو نو دغه 0 شي صحیح شوه او مونږ سره پاتې شي -2 into -6 او hopefully دغه conclusion or we could view this as so this could that we know and so be consistent with all going to be equal to 0. Well, positive 12 plus negative 12 is going to be equal to 0. So this needs to be equal to positive 12 in order to be consistent with all of the other mathematics we know. صحیح شوه نو ځکه چې دا نور رول زمونږ دغه شان دي نو د دې آنسر به څه پکاري چې دلته خو -12 دی نو دا پکار دی چې صحیح چې دا آنسر زمونږ 0 شي نو که دا -12 plus 12 شي نو دا به 0 وي خیر دا ماته هم نه پته نو دوه نمبرز چې دوه نیگیټیو نمبرز ځکه پازیټیو وي ځکه چې که دوه نیگیټیو نمبرز پازیټیو نه نو بیا به دلته مونږ څه لیکل نو تاسو پرې سوچ وکئ چې لکه دا ډېر انټرسټینګ دغه خیر مونږ به واپس لاړ شو خپل بوک ته او دلته په دې بوک کې وایي چې the squaring of a negative number in a given function will yield a positive product خو دوی ګورئ تاسو نه دي ویلي او اوس تاسو ته پته ده چې څنګه به ښایي چې دوه نیګیټیو نمبر چې ملټیپلای کوي پازیټیو ولي تاسو بس داسې به وکئ چې تاسو وایي زه تاسو ته ښیم چې دوه نیګیټیو نمبرز چې ملټیپلای کوي نو پازیټیو ولي ځکه چې مونږ فرض کوي -2 او -6 ملټیپلای کوو او دا مونږ ته نه ده پته چې دا پازیټیو دی که نیګیټیو دی خو مونږ دا وکولی شو چې -2 ملټیپلای کو 6 -6 باندې او مونږ ته پته ده چې دا 6 -6 چې دی دا 0 دی او -2 into 0 به صحیح -2 into 0 is equal to 0 دونه خو مونږ ته پته ده خو فلحال مونږ دا 0 نه لیکو مونږ به لیکو دقه -6 او -6 او -2 او اوس به دا ایکسپاند کو نو -2 multiplied by 6 او بیا دا دننه -2 multiplied by -6 نو مونږ ته پته ده چې -2 into 6 دا خو مونږ ته پته ده چې دا -12 وي خو مونږ ته دا نه ده پته چې دا صحیح او که دا تاسو سالو کوئ نو وای به راشي 12 نو ځکه د دوه نیګیټیو نمبرز پازیټیو آنسر نو
Thus, the functional value will always be 5 greater than the number squared. دا مونږ ته وایي چې ځکه چې دا حصه به همیشه پازیټیو وي نو بس مونږ به ورته 5 اډ کوو دلته. The least possible value of the function is 5, which occurs when x is 0. او ټول نه کچ value د دې function څه ده 5 او کله چې x 0. Thus, the range set of a function f of x is real. Range is equal to f of x such that f of x is greater than 5. Greater than or equal to 5. دا مونږ ته وایي چې د دې function f of x is equal to x square plus 5 د دې range دی او دا real number نه دی دا range دی ښه range is څه دی x such that x is greater than or equal to 5 د x په ځای تاسو y هم لیکلی شئ او دا ولی ځکه چې دا function به زه تاسو ته وسوخم دا که تاسو desmos.com ته لاړ شئ هلته به مونږ یو function ولیکو زمونږ function څه دی x square ښه دا لول د x function وایي نه ښه صرف x چې دی د هغې function داسې دا ولی ځکه چې لږ سوچ وکئ که نه که فرض کړئ زموږ سره یو function دی f of x is equal to x دا به زمونږ دا function دی نو چې دې کې کله تاسو 1 واچوئ صحیح شوه دلته څنګه ګورو is equal to 1 x is equal to 1 صحیح شوه نو چې x is equal to 1 نو y صحیح y is equal to 1 y هم 1 دی دا وګورئ او که x زیات کم صحیح شوه x ما 1.5 کو نو y څه دی y هم 1.5 دی او که دغه شان لکه دا تاسو ته ښکاري که نه نو دا green چې دی دا د x is equal to 1.5 لاین دی دا purple د x1 او دا blue د f of x is equal to x نو دا د f of x is equal to x graph دی او که دا مونږ square کو نو دا د f of x is equal to x square graph دی صحیح شوه دا graph چې دی دا د f of x is equal to x square صحیح شوه دا graph دی تاسو zoom out کولی هم شئ دا ګورئ دې کې څونه غټ نمبر تاسو اچول غواړئ اچولی شئ او هغه به تاسو ته ووایي چې د دې ویلیو صحیح فرض کړئ په 3000 ډې څه ویلیو ده نو او زمونږ فنکشن دی x square plus 5 نو دلته ګورئ دا x square plus 5 کې څه انټرسټینګ دی ګورئ دا x square plus 5 دی او دا که زه x square plus 50 کما دلته راغی x square plus 500 کما نو هلته بره لاړې x square minus 500 یا minus 10 به کوم ځای دلته راغی نه x square minus 10 دلته minus 10 ته راغی خو دا یو بل د فنکشن ته کتو طریقه ده او هغه د ګراف په ترو نو زمونږ سره چې فلحال کم فنکشن دو مونږ له راکړی دی x square plus 5 نو دلته وس ګورئ دلته نه مونږ د ډومین او رینج هم ښه اندازه لګولی شو ډومین زمونږ هغه نمبرز دي چې کم د فنکشن کې دننه تلی شي او هغه په د x axis باندې ډیفاین دي نو لکه x is equal to 0 دا خو y axis شو سوري خو خیر لکه دلته زمونږ نمبرز ډیفاین دي
او دا بلو لاین چې دی دا مونږ ته رینج وایي چې که x20 نو y به څونه وي، که x40 y به څونه وي. نو دلته دو څه وایي؟ دو وایي چې identification of the domain and range from the graph of a function. Consider the graph of a function y is equal to 1 over x minus 2. نو لاول به دا مونږ کنسیډر کو. y is equal to 1 divided by x minus 2. صحیح شو؟ دا زمونږ فنکشن دی. نو دا تاسو وګورئ چې په 2 باندې د دې څه ویلیوز نشته او دا ځکه چې 1 over 0 چې دی هغه undefined دی په میتھس کې، یا anything divided by 0 چې دی هغه undefined دی. دا 2 ته که موږ چې نږدې شو تاسو ګورئ دا لاین یې نه ټچ کوي، چې هر څونه بره لاړ شي خو دا یې نه ټچ کوي. او که دا مونږ 0 خواته وایو نو دا undefined دی. نو صحیح شوه. To determine the domain of the function y is equal to 1 over x minus 2, ask the following question. What real numbers may be substituted for x which will not give real values for y? An obvious answer is x is equal to 2. For x is equal to 2, the denominator would be 0, and we know that division by 0 is undefined, since 2 is the only restriction. State the domain in a negative sense. Domain is equal to x such that x is not 2. This statement implies that all real numbers except 2 may be substituted for x to obtain real values for y. نو دلته دو مونږ ته دا وایي چې تاسو هغه نمبرز ته وګورئ چې په کم باندې دا فنکشن نه ډیفاینډ او هغه مونږ ته ووایئ او هغه به د دې ډومین شي. نو دلته مونږ ته ښکاري چې په 2 نه دی ډیفاینډ او خو تاسو مخکې خو به ګران نه وي او دونه اسان نه وي دا ګراف شروع کې جوړول. نو تاسو ته پکار دی چې پته وي چې any نمبر که هر څه وي هغه چې په 0 ډیوایډ شي نو دا undefined دی. مطلب د دې څه معنی نه وي. نو دا به تاسو ته څنګه پته لګي؟ تاسو سره چې کله هم څه فنکشن راشي که نه هغه به داسې x square plus 10x plus 100 هر څه، خو تاسو یې د ښکته ویلیو ته وګورئ 10x plus 2. نو دا چې کله 0 وي نو دا فنکشن به undefined دی. صحیح شوه؟ نو چې کله 10x plus 2 is equal to 0 وي به کله وي چې 10x is equal to minus 2 وي او دا minus 1 over 5 شو. نو مونږ ته پته ده او دا به مونږ اوس ګراف هم کو، خو چې کله x minus 1 over 5 وي نو دا فنکشن نه دی ډیفاینډ. نو مونږ به وایو چې د دې ډومین څه دی؟ د دې فنکشن ډومین دی x such that x is not equal to minus 1 over 5. او دا به زه تاسو ته اوس په ګراف کې هم وښیم. نو دلته بره زمونږ سره و x square plus 10x plus 100 زما په خیال او ښکته دی 10x plus 2. 10x plus 2 او اوس که minus 1 over 5 ته مونږ وګورو که نه دا به هلته به زه x is equal to minus 1 over 5. نو تاسو وګورئ دلته د بلو لاین ته که وګورئ نو دا ریډ لاینز یې نه ټچ کوي.
دا که تاسو څونه مخکته لاړ شئ که نه نه یې ټچ کوئ ځکه چې دقلته دا undefined دی زموږ دا فنکشن چې کوم تاسو ته په ریډ کې ښکاري دا په دې بلو لاین باندې undefined دی او دا که تاسو څونه نمبره لاړ شئ خو چې زوم کوي تاسو ته به ښکاره شي چې دلته نه ټچ کوي نو دا desmos.com ډېر ښه اپلیکیشن دی او که تاسو یوز کولی شئ نو پلیز یوز کوئ نو بیا وایي چې are there any restrictions on the range په رینج باندې څه restriction شته یا y ټول values کې دی شي can y be equal to all real numbers by just looking at the function it is difficult to tell صرف function ته که موږ وګورو نو موږ ته دا پته نه لګي چې دا y values چېرته ختمیږي او چېرته لکه موږ undefined یو که نه یو لکه څونه به ګورو خو دو موږ ته څه وایي however by solving for x the solution becomes apparent موږ داسې کولی شو چې یو algebraic approach کولی شو او هغه داسې وکړئ چې تاسو instead of دا لږ simple example به والو ځکه چې دا به x له solve کول لږ ګراني خو دو چې کوم موږ د example را کړی y is equal to y is equal to 1 over x minus 2 1 over x minus 2 نو موږ داسې کولی شو چې دا الټه کو صحیح شوه چې موږ کله کتو چې ډومین کله ویلډ دی نو موږ دا کتو چې په دا سایډ کله لکه undefined نه او undefined کتلو دپاره یو ډېر ښه هنټ دی چې کله د ډینامینیټر کې زیرو وي او دقه خو موږ وکړو بس موږ ګورو چې رینج کله undefined دي نو موږ به دا الټه کو دا به داسې الټه کو چې دا به دې خوا راولو او دلته دا وای به هغې طرف ته بوزو او بیا به موږ سره دا انسر راشي نو رینج زمونږ اله ویلډ دی چې وای زیرو نه صحیح شوه ځکه چې که وای زیرو وي نو موږ سره به دلته 1 over 0 راشي او ما تاسو ته ویلي چې که هر یو نمبر خو که په 0 ډیوایډ کیږي نو هغه undefined دي مطلب د هغې څه ویلیو نه نو دلته دو هم سولف کړی د قشان او ویلي دي چې رینج دا دی چې y such that y is not equal to 0 نو زما خیال دې ویډیو دپاره دا دومره پوره وه او بیا به په نیکسټ ویډیو کې مخکې وګورو تھینک یو